علیکم ورحمت الله. دا داخلو ته مونږ راغلو. دا د خان ډاکټر کلینیک دی. دی بس دا لوډ سپیکر دی، دی کې شارټ دی، کرنٹ دی. دغه نو دې نه به مونږ انشاءالله دا کرنٹ او شارټ وغیره ول ګورو چې دا د څه په وجه باندې کوي. دا ځنګلي زاخیلو ته راغلي یو. ځنګلي زاخیلو کې خان ډاکټر زوی دا مفتی شفیع الله صاحب، مفتی شفیع الله صاحب نومې دی که نه جي؟ دې له څو کاله مخکې هم زه راغلی یم. دا مسجد دی. وعلیکم السلام. دې کې د دې د جینکو مدرسه هم دننه ده او دې کې بیا د هلکان هم ده. د دې مسله دا ده چې دا امپلیفایر ورته یونیپیکس لګېدلی دی، نه یونیورسټي 4000 یو نه ماډل دی. دی کرنټ کوي، دا ورته هلته لګېدلی دی. اوس به د دې مسله ګورو چې څنګه مسله ده پکې څه دا به انشاءالله حل کوو. بیا خو به د دې نه شارټ ختمېږي. ها اوس دې کې کرنټ دی، لکه چې ولګي بیا کرنټ کوي او که نه؟ نه چې ولګي که نه او دا کرنټ نه کوي، میګ فل کرنټ کوي. چې کله هغه میګ اوچت شي که نه بیا کرنٹ کوي. او چې په ځمکه پروت وي، په ځمکه پروت وي بعض ټایم کې په ځمکه باندې کوي، خو چې ځمکه لونده شي دغه ترتیب دی. نه هغه به خیر دی، چیک کوي تاسو وګورو انشاءالله. دویم دا بورډ شا طرف نه چې کوم دی دې کې مسله ده. دې ته ځکه د دې بټن دلته دی او که نه صحیح شو. د دې کې لږ وګورئ بعض ځای کې دا بټن هم کار نه کوي. کله دې د وجې اواز ډېر دغه شي چې بل بټن باندې دا بل اواز پکې راشي. نو دا بورډ یا که فل بدلول غواړئ بدل شي نو بهتره وي. ټیک شو. دویم که بهترین صورت کېږي مونږ ته د میګ د لګو د بورډ د راکړو نه دلته وکړئ دا ان هاف یادوئ. ان هاف چې وي بس همدې ځینه لنډ کېږي. دا به لږ اسان وي. دا تاسو یې کړی و که نه؟ جی جی مزېدار هغه راغلی نو دا به اسان یو سورې دی که دوه دي؟ دا یو دی. بیا اصل کې دې سره چې بجلی تار راشي بیا شور کوي. جی جی مونږ دا وایو بل سورې والا خیر دی دلته بیا دا دغه دی. نه دا به وکړو، خو دا به داسې وکړو په کراس باندې چې په کراس وکړو نو بیا به دې اخوا ځای کې روځي انشاءالله. بیا به د تار دې خوا راځي او لازم جي. نو بیا به داسې یو کار وکړو که نه؟ ټیک شو. خو دلته بیا هم لکه ښکاره تاسو وایئ چې بورډ دلته ولګي، لکه چې موږ ازاد نږدې پناه لږ دې ځای نه پناه ده. نو یو خو او د دې دا شی چې جی دا کله ګوګل شي که نه او دې طرف ته راوړي، ځکه چې دغه میک چې دی زموږ ممبر دا دی او هغې د وجې ممبر ته دا تار نه رسي کېږي بعض ټایم کې. دا شی دغه ځینې راوړي دی نو بیا به دا تار داسې بد نه ښکاري؟ بد به ښکاري. او که چېرې داسې کېدی شي چې یاره مونږ دا اخوا سورې وکړو او د هغه طرف یې داسې نه خو مدرسې غږ خیر دی، بد څه خبره نه ده یا داسې هلته یې راتېر کړئ. ویني په هغه کې راتېر کړئ. دلته به کلیپونه نه ټکوالی کېږي، دا سپین سلوشن ټیپ به بیا تاسو ته را پیدا کړي. شته هر څه شته، ډبل ټیپ هم شته. بس دا تار چې کوم د مایک والا دی بس بیا به پکې سړی دغه یو بسم الله نو ولکه دې سره بیا نه کنیکټ کېږي خو بیا ریډیو راکاږي او شور وغیره او دا بیا مسلې جوړوي. نو یو تار وایي بس دا به چلو کې چې دې له بیا پوک سیسټم وکړئ. دا هم بعض ټایم کې اوازونه شروع کړي. دا به وګورو که نه بعضې وخت لکه دې پن کې مسله او دا چلوېږي نو دا به وګورو چې دې کې مسله ده او که هغې کې چې کوم مسلې حل کولو طرف ته ولاړ شو. اوس کار یو شیز بدلو او مسله په دې بل کې بیا به اخر چې دا سیټ شي نو بیا به برخي نه که نه اول به برخي اول به ځکه برخیږو چې زمونږ د دې کرنټ ورکولو ابتدا د بره نه ده. جی
اچھا نو مونږ به اول نه هغه ځای نه ټول جرړه برپاسته او هغه ځای نه به شروعات کوو انشاءالله صحیح نو بس بیا به اعلان وکړم او پاس د اندراپایا وغیره شته برابر پته لګېدلې ټیک شو خان ډاکټر زیله مونږ راغلي یو د خیره او لاندې ویډیو مونږ جوړه کا اوس پاس راوختو دغه لوډ سپیکرې دي او دا به انشاءالله دا د مفتی شفیع الله صاحب محترم ځای دی او لاندې کور دی دغه لوډ سپیکر غټې لګېدلي دي دا اوږدې اذان دپاره خو دغه د لاندې موچۍ دا به ختمو انشاءالله ګبین دی بیا به ورځو انشاءالله موږ اوس دلته راغلو چې د دې لاندې مشین کې کرنټ راته اذان کې دا اوس موږ به را یونټي ګورو شارټیج وغیره به ګورو چې څه فعال دی څه وجه کرنټ کېږي څنګه ورخري بره بس دا د خان ډاکټر ځای ته مونږ پاس راغو او دا لوډ سپیکر یې لګېدلي دي اوهو دا چې کوم دی دا د خان ډاکټر مفتی شفیع الله صاحب دې ځای ته پاس راوختو دی لاندې جومات دی ته لږ دې خوا شه چې دا رخونه وګورو وړه ویډیو مې هم جوړه کوم دې دپاره چې دا رخونه پکې د دې ټولو لوډ سپیکرو راشي بیا دې جی دا زموږ کاري صاحب لګیا دی او د ټینکۍ پاسه ناست یو او د دې کویلونه چې کوم دي شارټیج دی پکې نو دا کویلونه ورته اوس برابرو زه تاسو کتی شي دا څلورم چت دی او مونږ بره ناست یو جي دلته هم دا یونټ ټول یې راکولو کړي دي ټول هر څه راکولو دي جي دا د زعفرانو کاوه ده دا مولانا صاحب مفتی شفیع الله صاحب دا خو دې هغه دا خو ډېر مخکې نه دا نظر دا ترتیب دی دا مفتی شفیع الله صاحب دی جومات دی وختي یونټ دوی خراب وي شاټ وي عام ورله برابر کړي او اوس الحمدلله کنیکشن یې کوو نو کنیکشن نه پس بیا आवाज باندې راخوشې کوو انشاءالله دا الحمدلله ښه خواري مو ورله وکړه هواګانو دا لوډ سپیکر یې خوا دې خوا کړي دي او بس دا اوس درکې را کنیکشن کوو اختتامي کار دی انشاءالله دا زنګلي زاخیل علاقه ده زنګلي زاخیل دا صحیح ده دا
ای سیستم اول د دې بورډ نه و، د دې ماشین نه دی کې وکاله سوچ ډیلو کله څه شی کله څه شی مونږ ورته دې اړخ بل بورډ لګولو دا صفه سوتره کاته کوم ځکه چې دې پلګونه ګول ګولو او هغه سپرینګي پلګونه کې ټیټ سوچونو لګیدو او دې غاړې بورډ دا یو ان اف والا دا یو دا ان اف مور چې کوم دی دا مرته دا ختم کړ دا مرته هغه سیر تر راوستو دې کې مولل د سوریو کو سره پوري دا مرته بل سوریو کو سره پوري دا ان اف بټن شوي د یو د اذان یو د حال والا او دا چې کوم تارونه یې دا یو دا مرته هغه کې دوه ساکټ ولګولې د مایک لپاره په هغه کې د مایک پینو نه یو کې د اذان والا دی یو کې د اذان والا دی او دا بل چې کوم دی نو دا د غوږ والا دی دا دې کې بجامه ور کوي دا یو نو دا سیستم الحمدلله اوکے شو پر زبردست رزلټ مخې کرنٹ پول اوس الحمدلله کرنٹ نشته اتنا بالکل صفا سوتره کاته دلته زموږ خیره کار ختم شو الحمدلله زنګلی ځاخیلو تر غری وو دلته کې د ډاکټر صاحب زوی دی مفتی شفیع الله صاحب دی له مونږ کار کو الحمدلله خکارو شو ځکه چې د دې پاس نم مطلب ټول یونټي غړې وړې وي او شور په کې ډیر زیات راتلو بل دا مای چې کم دی نو دی ورته لاندې دا کپړې لګولې مکمل نو دی له کرنټونه شاټونه دایت برزینم ټول کپړې تاو کړې وي هغه الحمدلله کرنټ هم کې نه ولويستو یونټ هم پاس برابر شوي دا لاندې ماشين چې کوم دی نو د دې ټول سیټ اپ ګډوډو دغه بورډ چې کوم د دې خپل ګونو ډیلو دا سچونه وسیله دغه بورډ هم ولا مکمل ختم کو هغه طرف نه ولا ختم کو دې ځکه مرته بل نوې بورډ لګولو دې ځکه مرته نوې بورډ لګولو او د مایکونو سیستم هم ولا هغه ځکه کو نو دا کاری څه دی دې کاری څه وو نه تاسو ته پوښتنه چې دې څنګه کارو شو الحمدلله زمونږ داسې کارو چې موږ مکمل د خپل سیستم نه ناامیده شي حضرت شاه استاد چراغ الحمدلله داسې زبردست طریقې سره کار برابر کو چې څومره استادان براتل دوه ورځې به سیستم برابر او په درې ورځ باندې بیا خراب وو زه تاسو ټول لا ویم چې حضرت شاه استاد الحمدلله یو اعتمادي انسان دی هغه کار چې تاسو نه امیده شوي ان شاء الله چې حضرت شاه استاد تاسو بوزي ان شاء الله کار بمخه اعتماد سره کیږي او خاصه تسلی بخش کار بکیږي ان شاء الله العزیز موږ ته مطمئن یو زبردست आवाज لوډ سپیکر الته आवाज صحیح دلته ماشینونه برابر لاندې برابر دغه د جماعت چې کوم سیستم دی دا برابر الحمدلله حضرت شاه استاد ډېر یو اعتمادي انسان دی تاسو ټول ته ان شاء الله دعوت درکوم چې حضرت شاه استاد بوزي تاسو به خپل کار نه 100% ان شاء الله مطمئن یې الله پاک دې استاد له ډېر خیر او برکت ورکړي جزاک الله خیر